ಹೇಳಕ್ಕ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಮೇಲೆ ಜೋಡ್ಕೊಳ್ಳೆ ಬೇಕಾನ ವಿಡಿಯೋ ಗಾನ ಅನ್ಕೊಂಡು ಬಿ ನಾವು ಇರಲಿಕ್ಕೆ ಮಣ ಕದ ಜಿನ ಎಕ್ಟರ್ ಅದಿ ಪದರಕ್ಕಿ ನಿಮ್ಮ ಮಾತಲ್ಲ ಓಹ್ ಯಾರ ದಾ ಮಸಲದ ಯಾರ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಸೇಬ್ ಹಾಂ ಯೋಕಸ್ ಮೇ ನಜರ್ ಕಿಶ್ತದಿ ಅಹಮ್ ದಲದ ಅಕಾರುನ ಕೋಕನ ಬ್ಯಾಕರ್ ಜರೆ ಸರ್ವಾಲಿ ಬರ್ವಾಲಿ ಲಜ ಸೋಕ್ ದೇ ಯಾರ ಲಂಗಡಾ ಬಾಯಿ ದಾ ಲಂಗ ಲಂಗ ಮೇ ನದೆ ಪಕಾರ ಯಾರ ಮಾದ ಜಿನ ಎಕ್ಟರ್ ಪಕಾರ ಅದ ಅಲಕ ಕುರ್ವಾನಿಯಾ ಲಂಗಡಾ ದಾ ನುಂ ದೇ ಖಬರಿ ಸತೇ ಮಹರ್ ಟಿಕ್ಟಾಕ್ ಸ್ಟಾರ್ دونا وائرل شو کنا ها اور دا نازک بال نہ دا خود اغه پٹیم کی وا یلا کا نے کا خو خدی نہ دا نازک بال دل راولم اغه خود سی ایکٹنگ گم کیو سنگر میں نہ پکار ایکٹر میں پکار دا یار ترا سکی یلا کا قربانی دا دس لمخ کی مری سلا سدی خیال دی اغه سر پٹیم کی خو گل پاڑم کاغی سر دل لین سیٹ کم ولو میں گٹے یار او یار نے کا یو مسئلہ دا اغه قسم دم پ ٹک ٹاک مان دی وائرلو ابیا نشی مشی شروع کی یلا کا جگہ نشی مشی کی مال گلپان کم زرا ہو گیا یلا کا نے کہو بوتل بولے یو سو کا بوتل بولے یو سو کو کار نو سو کنے بیا بگورو ہے زانے تو نہ شو پڑے نے کہ یو مسئلہ دا ہاں وایا کنا مرگری ڈائریکٹر میں دی واقع پا فلم کی جنے پکار دا نیگا کتا مدد تیرا لو کو کن اللہ برا لو گٹ دا بوتل من دا لروڑی دی خور شاواز کوار پا رازا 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 ولی یا جنے پیدا شو سو جنے خو پیدا نشوا کلک شانتی دا روغ میں وطو صد روغ دیویلی ما وطو داوی میں دا غد ڈائریکٹر دیو غر غد فلمونا جوڑی وہ یوٹیوب کیسا مسئلہ دا دا جرابی شانتی شکل دی روک شا یوٹیوب ویڈیو گانے دا پارا تالا سوک جنے بار کی غٹا ایکٹر خدا خبر اکو میں پٹاخا گونے کی جنے لالا گو رخا تو سو سرا پٹاخی کے ہاں یارا پٹاخا خستا جنے تا وی یار خا جنے دے پکار دو کنا واہ واہ پٹاخا لے دے خلی کور دے گاڑی لان دے دیا چوم رازا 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 افانے کانا بھائی سوکا اکس میرا وستو چا میں اتوی خا نتزا پی جنی ظالم دا خدا سے اٹھر دے کنا چی دے پلمونا پل لکی ڈائریکشن خپل ور کئ لوکیشن خپل سیټ کئ او ټول نه خاص خبره کیمرا مین هم خپل کئ کانا بھائی کانا بھائی هغه زنه هم ډایرکټر سیب دا دی نو به ته څه کوکې ټیکسی ډرایور یاسین ګندګیر خاطر ټیکسی ډرایور او دا یاسین ګندګیر دوه زیمه دا ډایرکټر دی نو بیا دا فلم کې څه کئ یلا کړه یلا کړه ته څه کوې یار مالې ودی کوې کسې حساب دی یار څه کال لپاره غل مغو ته یا گورا کانا بھائی دا ڈائریکٹر سیب دی تا تما دے دوبارہ کی ویرو دا فلمونو کے کار کیو یو جنے پکار دا ہاں جنے کے پکار جنے کے نہ لنگڑا بھائی جنے کے نہ دی پکار تا سر چ ٹک ٹاک ٹیم کی کم جنے وا غی سر رال رات تو اور شا وس میرا یا چھویر شیم وخا نن دو سوا کال وقت دا وکال ٹیم کی یو جنے وا سنو میں او سنو میں والا کا تا ته مطلب یا لکه دا دل اس او یار خلاص می کتن هو یو ټیکټر نن ته بنظیر پرویز خټکا او به خټکا دا اس وی یار ټیکټر نن ډران انردانا گلدانا بی بی دانا مالکا دانا کھانا سنگھ نو می وی یا لکه کان مان بنا دا پکار ټیکټر نه پکار دې ټیکټر شډ اپ اول خبر اور خبر نمخ کی مرما کان سنگھ زما دا کرس نوم دے او هغه ته پته دا چې جینے کرتا دا خرازی چیزو یار چرتا کانا سنگ پسے یار خواہ واو رکھیا ہیر شوی میدی راتی ما تا سکوڑ دا چې تاسو ما تا دو کالا مخ کیلی نما بتا سو لو وقتی جینے پیدا کرے وا زما خو ډیر غټ تعلق ما دار سه شیرا وکی دی یار ما عمران خان ته مې ویلیو چې مونږ ته ډیر بخارا ده دلته کې رو رسی تو کانا سنگا رو زبر چرته یا لکا یالا کدا کسلی ونه غوند گډول پیسې نه تبو برباد نه کیرا چه ذمہ واری مزه تکې نه چرتو نه دانګی تاوانی نه خزا بیا صحیح ده رور سیزو یالا کلا خو غار نه دستا دن نشه منا دار سرا غستی دی منا انا کانو تاسو کانا سین کتلې نم دې کتلې یار هغه چې سحر کرداري په سراغلې دي کانو ورکشه وي دنو بس هغه تلې دي بیا ولې خیر شه یار تاسو کس دا هغه کس دی نه ډایرکټر سه دې په خپل فلم کې غلي کتا سو ته کور معلومي چې ور شو تاسو
کاناسنګ هغه د کاناسنګ ورشه و وای الله وای خاله لم تغدا او کړي تو انا کسه چللې زیخ ته ودا دی خو راشه دا کاتینه دا ډایریکټر ته تا په خپل فلم کې غلي او تا سره فلم جوړي کړي کته فلم کې کار کول غواړي کنه تا سره په ټیک ټاک کې یو جنې وا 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 تا غمون سره ملوکا نو ته فلم کې راشه نو خو نشه خو سواد کې ده کنه نو زه چې زو سواد کې چرته ده سواد کې ده کنه سواد کې به ولا ټو کنه زرا زه چې دا سه کوي دا یار دا سه کوي دا دا الا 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 دا غړ نو کو ټک دی دا سه کوي مړه یابس یابس خلاص ہو یار گاڑی خراب شو ادا بوسال شروع کی گی چتا سو دیکھو اخ مالا استاد نو سوات تا سوات تا یا لا کا خوشی دی یا لا کا خوشی دی تو اخ یار مالا سوات بس نہیں سی اے چپ چے اے خوشی نو سی مالا دیکھو اخ دیکھو سی یارا بدا گاڑی دی یالا خوشی زندگی